محمود غزنوی مشهور غلامو ایاز در سره بیا ډېره مینه کول. نو چې کوم نورو نوکرانو نو هغې د ایاز سره حسد شروع کړو. چېره ده دې ایاز سره ده دې بادشاه ډېره مینه ده، ډېر محبت ور سره کوي. زه چل جوړو چې ده سره مینه کمه شي او موږ سره مینه زیاته شي، دا چل جوړو. ډېره ښه چل یې جوړ کړو. نو دا ایاز یو الماری وه، جرنده به یې ورته والی وه، روزانه به هغه الماری کتا، چاته به څیزونه نه کول او بیا به جرنده والی. نو دا نور نوکران لاړل محمود غزنوي ته وایي، وایي صاحب یو خبره درته کوم، وایي وایي د ایاز تا نه څه قیمتي لالونه او هیرې او جواهرات پټ کړي دي، هلکه نه شي کېدی، خو ډېر تابعدار دی. وایي صاحب الماری دره د خاص هغې کې ښودې دي او ان ساری ګوري جرنده و پسې وایي. ولې ګوري الماری کې څه دي دده؟ هر ساری ګوري او جرنده و پسې وایي، بیا تا نه څه قیمتي څیزونه پټ کړي دي. چا وایي ښه ایاز یې راغو، دلته راشه ایاز، ستا الماری شته؟ وایي یو صاحب. جرنده دې ورته والې ده؟ وایي یو صاحب. هر ساری ګوري؟ وایي یو صاحب ګورم. وایي څه دي پکې؟ وایي صاحب زما پکې سامان دی. هر څه او چاته ښه وایي نه چاته نه ښه. هغې حاسدانو دا مې چې صاحب پټې ګوري د خلکو مخکې نه ګوري، خلکو مخکې ګوري وایي نه صاحب، پټې ګوري وایي او صاحب وایي راچابي چابي دې وارشته او نورو نوکرانو ډېی ورکړه، ورشئ د ایاز الماری کې ولو کې چې څومره تمانې ټول دلته روغې. حاسدان خو خوشحاله وو چې غلا به څرګنده شي، ایاز ته به سزا میلو شي، نوکری نه به مو باسي، جیل کې به مو اچوي، سپېړې به مو ورکړي د غلا سامان، او چې غلا به رامد شوی لاس به هم ترې پرې کړي او سزا به ورته ورکړي. یو بل ته خوشحاله دي او سترګې روزي وایي چې نن به غلا به رامد شي. نوکران چې لاړل درې څیزونه یې راوړل، یو زړې سپلۍ وې شلېدلې، یو زوړ پرتوګ وشلېدلې ټوټو والا، او یو زوړ کمیس و هغې ته هم ټوټې وې شلېدلې وې. درې واړه یې ورته مخکې کېښودل. نوکرانو ته یې نور پکې سو پې نه صاحب دقه درې څیزونه و الماری هم ګوټ په ګوټو کتل دام دله راوړل. حاسدان هم مړه کې سوچ کوي او بادشاه هم ایازه الماری کې دو وی او صاحب نور پکې څه لیشته وې نه صاحب. نو ته ډېره الماری جرنده کې دا خو څوک غلا کوي نه، او روزانه دا څیزونه ګوري دا څه شی دی؟ خلک ته بیت الله غلاب ګوري، خلک قرآن شریف ته ګوري، ته ډېره روزانه ګوري او خلکو مخکې هم نه ګوري، پټ وته ګوري، دا ولې؟ وایي بادشاه سلامت، زه چې ستا دربار ته لومبې رالم نو په دې کې راغلی دغه مې سپلۍ وې شلېدلې، دغه شلېدلې ټوټو والا مې کمیس و، او دغه شلېدلې مې پرتوګ تا نوکر کړم. جامه هم ښه میلاو شوه، سپلۍ هم ښه میلاو شوې، پټکې هم ښه میلاو شو، ډوډۍ هم ښه میلاو شوه او عزت هم. نو زه هر سار دا ګورم او د خپل نفس هم چې ایازه ګورې د دې قابل شوې خان، د دغه سپلو قابل، د دې شلېدلې کمیس قابل، د دې شلېدلې پرتوګ قابل، تا کې اسم نو دا چې څه دي دا د دې بادشاه احسان دی ګورې، دا د محمود غزنوي احسان دی، دا زما کمال نه دی، زما دغه سپلۍ او دغه کمیس او دغه پرتوګ دی، بل شی نشته. بادشاه من نفس ته ویم چې دا د بادشاه احسان، خو که بادشاه خوشحاله وي نو د احسانونه به وي، او که بادشاه خپه شو نو ګورې ای نفسه دا سپلۍ به بیا در اچوم. وایي به چې ځه خو زه زما د دربار نه که لږ هم بادشاه خپه شو احسان یې بند کړو، ای نفسه دا سپلو کې به دې بیا ګرځوم، ای نفسه دا کمیس به بیا در اچوم، ای نفسه دا پرتوګ به بیا در اچوم. نو دې لپاره دا کوم چې د ما نفس کې لوی قبر پیدا نه شي او نفس ته مې خپل زوړ حالت معلوم شي چې دا د بادشاه احسان چې دی واورېدل په حاطدینو باندې اوبه توی شوې چې موږ خو یو څه کول مینځ کې خو معامله بل طرف ته لاړه. بادشاه فوراً هغه سیکرټري ته وی راوړه د کاغذونه د فایل راوړه، د ایاز فایل را مخکې کا، د د فارم فایل د هر نوکر یو خپل فایل پروت یې را مخکې کا، او په هغې یې ولیکل چې نن نه پس به ایاز زما خاص سړی وي، خاص سیکرټري چې زما مشوره به ده سره، زما د ښځې مشوره به ده سره، زما د بچو به ده سره، او د ټولو وزیرانو د ټولو مشیرانو او د ټولو ممبرانو کار به د ده په لاس ماته را رسېږي. د چیف سیکرټري شو مثلا د صوبې دپاره،
یا الته کې لوی سکټ شو چې وزیر اعظم ته د هغه په لاس ټول فایلونه پیش کېږي او هغه ورته وي دستخط کوه کوم او د ورته دستخط مه کوه نه کوم. ایاد د دومره مرتبه مې لوش او چې کوم هغه حاسدینو ویخپې وباسره دربار شبه ته ځه هلته کې د ډیران خدمت کوه پټو د ډیران چلاوه ابلته وي فور فټا فټ ځه او هلته پټو کې خدمت کوه ابلته وي جارو لاس کې والا ځمکه جارو کوه ابلته هلته سپلو ته کښېنه چې مهمانه راشي د هغې سپلی سنبالوه ابلته وي شا فټا فټ ځه او زموږ سپلی فالش کوه ابلته وي ځه استبل ته او چې کوم د اسونو استبل دي د سوټو هغې سوټې سپا کوه. حاسدین کم خو رسېده او چې چا سره حسد کېده حکم زیاتوله حد حسد خطرناک جرم د حسد نه بل نشته ډېر انتهایي خطرناک جرم. او بل مثال به درکم کړم قرآن حکیم کې الله تعالی ذکر کړی دی زه نه وایم ددانه قرآن حکیم کې الله ذکر کړی دی د حضرت یوسف علیه السلام او د هغه درونه یوسف علیه السلام خوب ولید انی ارا فلم انی رأیت احد عشر کوکبا والشمس والقمر رأیتهم لی ساجدین. یعقوب علیہ السلام ته خوب بیان کہ یعقوب علیہ السلام پلار پم پیغمبر یوسف علیہ السلام پیغمبر پلار یعقوب علیہ السلام پیغمبر نکہ اسحاق علیہ السلام پیغمبر نکہ پلار ابراہیم علیہ السلام پیغمبر سلور پشت پیغمبران یو ځل نبی علیہ السلام جا تپوس وکړ وی غوره انسان څوک دی وی غوره د نسب تپوس کوي وی یوسف ابن نبی الله ابن نبی الله ابن نبی الله یوسف د یعقوب زوی یعقوب د اسحاق زوی اسحاق د ابراهیم زوی علیهم السلام نسب کې دا څلور پیغمبران دی یو بل الله وی اومیل د خوب چې یولس ستوري او نور سپوږمۍ ما ته په ځمکه پراته دي. یعقوب علیه السلام ته چې خوب وې نو اخو پیغمبر و پوه شو وی بچه لا تقصص رقیاک على اخوتک فیکیدو لک کیدا ان الشیطان للانسان عدو مبین. ولی بچه رونو تغگو نکی حسد بدا سر شروع کی او سکیم سازش بدا تجور کی ولی شیطان غک دشمن دے رونو بدا تولم سی نبا کیدا خوب چه تا بیان نکی گوره دی عصم دا پلا دیر پخو بعضې بچی سره زیات څه مینې فطرتن مینې په هغې خدای نیول نه کوي ښکلې مو ډېر زیات ځکه نبی علیه السلام فرمایي چې ما یوسف علیه السلام د معراج په سفر کې ولیده نو د ټول مخلوق انسانیت نیم حسن خدای ورکړی پوره نیم مه نه به کېدا ګور یاره د پېر اتفاق دا دی ماشومو د خولې نه خبره وځي خوب یې رونو ته ونهسید رونه یې پوه شو هم د پیغمبر بچي و هوښیارانو خا یولس ستوري خو مونږ یولس رونه یو نوره سپوږمۍ خو مې مور او پلار دي دا به د ده تابع کېږو د ده به سجده کوو دا چېرته کېږي. حسد یې شروع کړ چې یوسف علیه السلام د مخه او صف وکړي. ګوره حسد دونه خطرناک شی دی. حسد خو یو پخپله ګناه ده. د حسد د وجې بغض پیدا شي دا دویمه ګناهی کبیره ده. د بغض د وجې نه ګوره ګناهونه د حسد شمېره حسد ځان له ګناه کبیره حسد د وجې بغض پیدا شو دا دویمه ګناه کبیره. د بغض د وجې نه څه پیدا کېږي هر وخت هغه سره د دشمنۍ سوچ هلکه هر وخت د دشمنۍ سوچ دا درېمه ګناه کبیره. او که مخې له درغې کنځل ورته کوي دی څلورمه شوه پوشي شي غیبت کوي دی پنځمه شوه الزام پې تړي بهتان دی شپږمه شوه چې پې وخت بل شو وجل یې یا سکیم د وجلو کوي دی اومه شوه. دومره غټ ګناهونه یو ځای نه حسد د وجې رونه یې سازش وکړو میټنګ یې وکړو هلکه خوښ هم ده چې دته سجدې وکړو نه زما کم ځای پخه هلکه خوښ هم ده یوسف دا رپورټ دا به زموږ مشري سج خوبونه یې او دغه لرکه وی سکیمې جوړ کړه سه پلار لرالل بابا موږ ځو چېرته سیل لرو چکر لرو منډې تړلې وو لوبې ټوقې به وکړو دا یوسف لا سره پرېږده هغه به ځان نه جدا کوو. یعقوب علیه السلام وینا نه زه ځان نه جدا کوم نه نه بابا ځو لوبې کوو ځنګل ته ځو وی انی اخاف ان یأکله الذئب وانتم عنه غافلون. بچه تاسو به بیر سوچه په خپل لوبو ټوپو کې او دارانه شرمه خو نه تفدیل علاقه کې شرمه خان ډېر زیات نه بابا
قسم د تخرو چې مونږ به د دې حفاظت کوو. ان له لحافظین لئن اکله الذئب ونحن عصبة دومره ډلې نه به شر احسن تقتل کوي. فکر مه کوه بابا مونږ به حفاظت کوو. ښه به وځې د پلار مخکې به په اوږه کړه ښکلاو به بابا ستا ډېر خوښ دی که نه؟ بچې زمونږ هم فخ دی ښکلاو به او کله په یو مخ چپه او کله په بل او چې د کلي نه اوویسته او ځنګل ته که نو ځمکې له بیره وبره شپېړه سنګ خوب دي لیدلی دی خوبونه والا وایه که نه؟ مونږ به تا ته سجدې کوو. یو یو په ځنګل کې چې کوم شال کوي په هغې کې ور وغورځوم او کمی سې ته وویسته او چې تا سهرایي چیلې ګډې ښکار کړې وه د هغې هغه وینې پې ومګلې او یعقوب علیه السلام بیې راوړو او چې دی کله په کوی کې غورځاو نو جبریل علیه السلام ورته ولاړ او کلک یې ونیو کمیس پر توک پهیې تېستي و او په کوی کې لاندې یو تیږه وه په هغې یوسف علیه السلام کېنه همحفوظ او د جنت یو کمیس یې وله په غاړه کې واچوم. بعضې علما وایي دا هغه کمیس و چې ابراهیم علیه السلام ته په اور کې جبریل علیه السلام اچولو هغې هم به بیزتي وله کړې وه او دغسې اور ته غورځولې و. نو ابراهیم علیه السلام له جنت نه وله د ریخمو کمیس راوړو ابراهیم علیه السلام ته اچولم. هغه کمیس بیا د هغې نه پس اسحاق علیه السلام سره و، اسحاق علیه السلام نه پس یعقوب علیه السلام سره و، او یعقوب علیه السلام د هغې نه داسې رکوټې غوندې یو تاویزګۍ جوړ کړې و او هغې دله په غاړه کې اچولې د جنت ریخم خو کوټې ځای کې زیږېدل. یو مفسر دا قول لیکلی دی هغې وله د مرۍ نه لرې کړه کمیس یې کولاو کړه په دې غاړه کې ورته واچو زه به چېرې دغه فکر مه کوه. دوی راغلل پلار له جړه او انګوله او بابا تا ټیک وې او موږ خو منډې والې او یوسف رانه شرمخ وتښتم. بلکې یو مفسر دا هم لیکلی دی چې یو شرمخ یې نیولې و او هغې په زنځیرونو تړلې و او پلار له یې راوست بابا ستا د دوی مجرم دغه شرمخ هم دله راوست نو موږ نه وجه ستا مخکې به وجرو نه پرېږدو او دی کمیس دی او دی وینه ده. یعقوب علیه السلام چې کله کمیس ته وکتل وې شرمخ ډېر هوښیار دی ډېر هوښیار چې زما د دوی نه روغ کمیس شته کمیس یې ولاړو شلاوله داسې هوښیار شرمخ هغه پارسي بانان وایي وې دروغ ګوره عقل نه باید وې د دروغجن عقل نی دا غل ولې ګیر شي نن سبا وایي دیوالونه هم الوي دا حقیقت دی داسې هوښیار شرمخ چې زما زوی خوړه او کمیس یې نه شته او شرمخ ته مخ کړه وې تا د ما بچی ولې خوړه هغه بچی چې په هغه کې د ابراهیم علیه السلام وینه ګرځي هغه بچی د ما اسماعیل چې په هغه کې د آخرې زمانې د پیغمبر وینه ګرځي تا پسې حمله کول او ته پته وه شرمخ وایي په موږ د پیغمبرانو غوښې خوړل خدای حرام کړي دي ګویا شو زما مجال شته چې ستا زوی وخورم زه به ستا دوی څنګه وخورم دروغ وي درته څه بس دا رسوا شو شرمنده شو پلار ته رسوا شو شرمنده شو دوکه شوه دروغ شو حسد شو پلار ته ضرر رسول شو او هغه سره خدای څه وکړل قافله په لاره تلا اوبو له کسان ولېږل چې چېرته کوي وګوره اوبه پکې وګوره هغې بورقه ښکته کړه چې د کوی کې به وبي چې بورقه یې راوچته کړه یوسف علیه السلام ورپورې نښتل او دا خو وجاءت سيارة فأرسلوا واردهم فأدلى تلوى قال يا بشرى هذا غلام وأسروه بضاعة بس هغوی وي دا خو خشتالک او بویه ته مصر ته د مصر په بازار کې خرڅ کړو عزیز مصر واغېشت بادشاه واغېشت وزیر وزیر اعظم واغېشت هغې واغېشت قصه خو یو نه خو هغه یوسف علیه السلام الله ورسو بادشاه ته اوږده قصه دا قصه په دته نه کوم تفصیلي هغې بادشاه ته ورسو دلته به یعقوب علیه السلام ژړل وابیدت عیناه من الحزن وهو كظيم ليدلمنونو جلل به سترګې تکې سپینې شوې وړندې شوې الله دې مسلمانو صاحب ګران کار بادشاه شو غله شاد شوه خلک به تلل یوسف علیه السلام د اوو کالو غله ساتلې وه
لا یو خوب لیدل شو لاغه خوب پرانا کی بادشاہ خوب لیدو دو کالو غلی ساتلی و دی غلی ساتلی و یعقوب علیہ السلام بچو تو وی داتہ کنا مصر کے غلدا کراوڑے دیر اخر غلی لالن دلسرونا دی یوسف علیہ السلام پر سکر و بنیامین بونت چلال یوسف علیہ السلام کو پتخت شاہی ناستے اس تاج پسر او پروٹوکول دے پولیس او فوج مخ کے رستو منڈے وی او لوی عزت تے شاہانہ دربار دے او دی خو پکڑو پڑو جامو کے اس طرح بیکار پیسے والے او مولا غلیو منگا دے او پیغمبر بچیو پیغمبر زمون پلار دے یعقوب نوم دے او بیلا پی بیدات مزجا سب مختصر گن دے کوٹا پیسے مروڑی دی میرا بالی او کا منگ لگا نمرا کا او صدقہ مرا باندے او کا گورا کنا حسد تا گورا کنا نن حاسدین گم دے ناستی دا اغیرور دربار کے ناستی او سوال کئی گورتا پیسے مروڑی دی او تصدق علینا لگ خیرات ہم پر باندے ہوگا تا نی پی جینی عرف هم و هم لفو منکرون دیو پی دی اغا او پی جن دل چی دا خود مارون دی دیو نا پی جن چی دا دمانگا غرور دی گورا حسد تا حاسدین سورا شرمندہ سورا رسوا سوال کئی صدق او کا او هغه برا په تخت شاهی ناسی چې چا سره خاصت شوی دی بادشاہ دی اډر کوي قلم دی وسره ټول بیت المال انچارج اختیارمند دی ودی وی والا اے بادشاہ سلامت یو ورورم د پلار راسره نه دی راپریښی هغه رور د یوسف علیه السلام سکاو بنیامین نه دی پریښی هغه خبره نه کې چې هغه دې مراله راکړه نوکانو ته دل امله ورکړې خو ګوره دروغ وایې دروغو نه وایې نه نه صاحب رښتیا وایو وی خریشتیا و یا وی بل بل براوله پتہ مو لگی ستاتو را درو بو درشتیا کم را وس پر ٹک تا کم را نو سر سر بگور نہ جرا بول را بول پلار تا مینا تو کی لال بابا بے خبات شو مونگلے شیرا کا او دا یو دا بنیامین سے مرا لرا کلا خو بابا راتے وی چھ بل دل دے راولے بے او برام نہ وس درو جن بے ما تا بم درو ویلی نہ نہ حل آمنو کو تاسو باندې بیا اعتبار وکړم چې مخکې مې د یوسف په موقع په دغه کې در باندې اعتبار کړی دی نه پرېږدم دا بچی ځان نه جدا په د یوسف مینه مات کوم دې چې ته جدا کوم دا خو ماته د یوسف په ځای دی اوس هم رانه جدا کړ رانه موشو کا او رانه مړ کا او بیا وایي چې شرمه خوړلی دی دروغجنو او اوس دا بچی رانه شو کوي ظالمانو بابا قسمونه د تخرو ګورې دروغجن به ثابت شو سزا برا کی بادشاہ او خیر قافلہ کی دو ٹوڑو قافلو پا مخی رات پریدے مجبور ایک پلان بیت کہ والا لیلہ وی اگا دا اگا الکتی دام را وست دام را وست خاڑی را خد دو دو کسانی ہوئے کوٹا کسم لیدہ دا یعقوب پیغمبر بچی دی عزت تو لوکے زان دا لیلہ کمرہ کی دو دو کسان سم لوے شاوے او مشران مخی کئی مشران تو سوک مشر دیدہ ورپسے سوک دیدہ دا دی کمرہ کی بل مشر سوپ دے دا اور پسے سوپ دے دا ارے کمر کے بل مشر سوپ دے آغا لس فیضان لکل دا بنیامین پکی کشور دا یوازی پاتش کہ یوازی پاتش ہوئے جلال یوسف علیہ السلام ہوتی ولی جاڑے پر گری وی دما یورور یوسف نو میں کہ آغا جم دے ویدن مما سر آغام کوٹا کیا وزے ملاس ولی سشو آغا دی رونو سر مخکار لطلی و پتہ نلگی شرم مخفول دے بس یوسف ہے وہ پہ خیر دے میں یارے گا زلی رو رہے دا یعقوب پیغمبر دوے زلی زان سارا کوٹا کے سم لوگ دے زان لکوٹے تا بو تو چنے و سارا بنا برکا و تے ٹول حلوی بچے گا یوسف زیم رونو تلیغا گونا کے دلی پچل وال پاتے کوم پچل وال دے پاتے کوم نورا کسا برس تو گور سار لچے والا غلا ورکلا یو یو رور لا نو دار دا غلا دا د پنوم د یو یو پنوم مانو کوا نو بنیامین لچې غلا چولا نو چې کم د سپینو زرو جامو پاره به غنم ورکول هغه د د پاره بوجه کې پټ کا ویتا چل پس چل پاتې کوم وخت باندې کې چې قافله روانه شو نو سړی आवाज وکړ وی سه بغه جام نشتا یوسف علیه السلام ها جا غلا کوي غلا غلا راغلی جام وی ولی بادشاہ سلامت وی جات نشتا وی تاسو پټ کړی دی خمون غلیو مونږ د یعقوب علیه السلام پیغمبر بچیو مونږ لا نه ده کړی
وی خاکا دا چاپا بوجا کی رو و تبیا بسی زار وی سیر زمونگ یو اقبل قانون دی اپی چالو کا اوی دو پتا ہو جی مونگ جام نری پٹ کر زمونگ اقبل قانون دی وی سر قانون دی وی زمونگ قانون دای دا یعقوب علیہ السلام جی چوب غل دی و غلامی دا سری که دا چاپا بوج کی رو استا غلام وی اون شو پیسه لبی او وی شو رو که نو لاولی دا بنیامین اگر نکو لاول چی پریف شکیر نشی دا نور رو نگه فاد ابدا ابی اوعیتهم قبل وعایته اگر نور شو رو کرد لطای لطای دا بنیامین پا بوچ که جام رو گرد اون لیدن غلام کلی دا کنا وای او سد اون لیدن کنا اغیو تسوی وی سیب ان سرق فقط سرقا قل له من قبله قد اغلا کرد دی ورور یوسف نوم یغم یو وقت اغلا کرد فاسرها یوسف فی نفسه یوسف علیہ السلام لکھو خبر را لکھو سشو که در توسویم چه ما کم دی اغلا کرد خو که خبر کم شیخ کار کیگی وی دی لگا پری دی اخو بنیامین ما سر پاتی شو زی دی قانون مطابق لی کرد پورتا دی روان شو سیم اچھے کم پکے مشہور ہو یہودا اگر دکھو نظم پلان لبس جواب ورکو دکھو نظم یا دبز مرشم او یا بدارور بوزم چند نظم نانور لارد یعقوب علیہ السلام تو جازوی خود اقلا اکلا بادشاہ را نیسار کو وی بیام دو کرا سر اکلا بل بچے برانو شکاو وی سیب دی قافلی ورن تپوسو کو قافلی گوی ور جلل با یعقوب علیہ السلام جلد بے واللہ المستعان على ما تصفو زوی بس خدا سلام لما مددگار دینا اللہ نبا مدد غورم اور انو گوری مظلوم مرنو سو بچا سر سو کی ذات چی ظلم در سر سو کو کی او زیادتی در سر او کی نو آہ بچا تا وو اللہ با یو خدا تا چی غوانو خدا بری مدد کی ٹھیک تھا کہ اللہ ڈر مستغنی دی ضرب دی مدد ان کی سمود پس بو کی سمود پس بو کی سمود پس بو کی خو مدد بری کئی نبی علیہ السلام فرمائی کہ اللہ تا مظلوم فریاد رسے گی اللہ آواز کی لانصرنک ولو بعد حین مدد بری کم سوق پس ولی نکو کم بری جلل بیستر گی سپین رو گوت یہ دونوں بچو تا ہوئی یا بنی اذهبو فتحسسو من یوسف لے بچو لار چھے تاسو لک داغ یوسف تا پوس لگو کے او دا غبن رور تا پوسی موکے زخو ورپسی ملکلم تاسو زما خو سترگی لنتی شوی زما خو دماغ کار نکی لارد چی سنگ لارد بادشاہ تا یوسف علیہ السلام تا ادری دل اے بادشاہ سلامت لخل اے خاطر ہو کام یو منت لراغلی وای بیاس لراغلی وی گورا او دید اللہ چی ونپا دویم دل غلا ورکولا پاگا بوجو کی وہ تخبری پیسے میں سے بندے پڑے کدا یو گیا آغا پلان ممخ کی اس سب پس پستر گونن دے اس بنیامین پس تیرے داتے دے چھے خبری تے نکی گی جاری وی خواب وی حل علمتم ما فعلتم بی یوسف وی تا تو چی یوسف سرکم ظلم کرے دے اغینا خبر ہے او ذری وطا تاچ پل کس کر او پدی مخ بدی بادشاہ نو روبانا چولو اغی ورطل ریکو چه تاجی ود اغا خو یوسف حسن خوب غیبی گینا انکا لانتا یوسف تا یوسف ایسا دا یوسف ایت پا مال احسانو باندین خاطر آوستم او کوین ایراوستم اے یوسف علی پیغمبر بیان پیغمبری گینا دیو نوی جی پا مام ظلم کرده ما سرم دو کرل ما سرم دو کرل ما سرم دو کرل یو تردی دونا والا ورکا وی کوی نا خودی رو بستم جیل نا خودی رو بستم خودا بادشاہ کرے زی اغیو تا سوئی تاللہی لقد آسرک اللہ علینا و ان کننا لخاتوی این بس پیشو وی غلطی مو کرے دا تا لخودی فضیلت در کرے دے من خدا نشو برداشت کولی حسد مو پڑکی تا لخود فضیلت درکا من غلطی کردی دا یوسف علیہ السلام تی دام تا پوسنکا جوالی محسد کاؤ وی لا تسریب علیکم اللہ اس ملامت یا نشتا زید اذهبو بی قمیس فی نما دا قمیس والی نما پلار لیو سے ابا خود جوڑ کی او طول مصر ترازے چی قمیس روار کا نو یعقوب علیہ السلام انتا کی خپل خاندان تا وی اللی اجد لا اجد ریح یوسف لولا ان تفندون اے خلقا فما خود یوسف خوشبو لگی
پلار خوشاله دی، مخ روخانه دی او مخ نه مسکراهټ. دومره کاله په پلار مسکراهټ نه دی راغلی. یعقوب علیه السلام پیغمبرانو باندې ازمایشونه ډېر لري، مخ خوشحاله روخانه او کور ښځې ته نورو چیز کم خلک دی. انی لاجد ریح یوسف، د یوسف خوشبو راباندې لګي. که ما ته د قمقل نسبت نه کوې نو هغې ورته وي تالله تفت او تذکر یوسفا، دا ته څه کې دی مار یوسف یاد دی ځان وجنې. یوسف کوم دی؟ هغه خو به غوښې هډوکې هم خاورې شوې. وی قسم دی په ما د خپل بچي یوسف خوشبو لګي. تاسو ته پته نشته د هغه خوشبو په ما باندې لګي. لږې کمیس راورسېد، چې راورسېد د یعقوب علیه السلام په مخ یې واچو. قرآن وی فرتد د بصیره نظر یې ولګېد. ما درته نه وي چې زه د یوسف خوشبو وینم. قافله روانه شو مصر ته. یعقوب علیه السلام بیبی ته مخکې دي، بچي ورسره دي، خاندان ورسره دي. یوسف علیه السلام بار استقبال له ولرو، تخت شاهي بار میدان کې ولګو، او ټول وزیران او چې څومره فوجي جرنیلان او پولیس افسران او سکریان دي ټول میدان ته ووتل. د اسمان فرشتې تماشې لرالې. اسمان فرشتې الله ری اجازت غواړي. الله دا جره خو موږ ته وښایه، دا به ښه جری. نومره کلونه پس د یو بوډا پلار پیغمبر او د یو زوی پیغمبر ملاقات کیږي، دا به څه منظر او دا به څه چلی. اسمان کې الله نه فرشتو ویلر شو کې تماشا، او میدان کې تخت شاهي لګېدلې دی. لکه دې زمانه کې چې میلمه راځي او دیو دې زمانه کې او توپو سلامې دي او مټک ډانس دی او پلان کې ډانس دی او پلان کې ډانس دی. دا دمدا پر دې زمانه استقبالیه خدا ده. او هغه او چابک دستي سلوټونه هغه زمانه کې خپل نظام فوج پولیس لګیا دي، خپل سلوټونه کوي او دې په تخت ناست دی. او پلار یې مراغې، مور یې مراله، یولس سرونه مراله. او چې څنګه راغلل په سجده پرېوته خرو لهو سجده دې زر را کوشو. پلار یې د مټ ونیو، بابا هذا تأویل رؤیای من قبلو، دا زما د هغه ماشوموالي د خوب تعبیر. بابا بوله څه عجیبه وی کنه. بابا تاسو خدای مخه پکېږي خیر دی، بانډې نه خدای خار ته راوست. بابا په ما د خدای د احسانو چې کوی نه راوستم. بابا په ما د خدای د احسانو چې جیل نه راوستم. بابا په ما د خدای د احسان دی چې خپل رونه را سره یو ځای کړل، چې برونو ملامتی هم ختم شي، رونه یو ځای کړل خدای پاک. حاسدین ملامت شو کنه شو، حسد ښکاره شو کنه شو. چا سره چې حسد کې د خدای کم دی ته ورسو، کمې مرتبې ته خدای پاک ورسو. نورو مارونو حسد خطرناکه بیماری ده. چې چا سره حسد کې قسم دې که دا نعمت دې والی نشي غشت. دا نعمتونه چا ورکړي انسان له الله. نو چې ته وایې چې دا د مال والی دی، دا مال والی دی، دا حسن والی دی، دا عزت والی دی، دا علم والی دی، دا موټرې والی دی، او دا بنگلې والی ده، او دا ځمکې والی ده، نو دا خو سپېره خدای سره ته جنګ کوي. دا خو په خدای اعتراض کوي، دا څه خو خدای ورکړي دي. نو او کومه کیسه حاسد خپل له خوري بل چا ته ضرر نه شي رسولی، دې غټه سزا ده. حسد خطرناک بیمار، ډېر لوی خطرناک جرم. او اخیر کې یو دو حدیث در ته ویم. لیلۃ القدر په شپه الله د هر چا دعا قبلی، خو چې کم سړی پړه کې مسلمان سره حسدي د هغه دعا نه قبلی. او د عرفات په میدان کې الله ګناهګار هم بخي. فرشتې وي دا خو پی ګناهګار دی، پیدام هم ورسره وبخل. خو چې د چا په زړه کې مسلمان ته حسدي دا خدای په هغه میدان کې هم نه بخي. دومره خطرناک شی شی دی. نو حسد ډېر لوی خطرناک شی دی، ډېر خطرناک شی دی. دا به یېروې مسلمان سره به حسد نه کوې. ولې خدای مال ورکړ؟ ووایه پسخېدل جیز دی. غیبته ورته عربی کې وایي، دله دې خدای مال وکړه، دی نصیب کې مال هم داسې راکړي، دله دې علم ورکړه، دی نصیب کې مال هم داسې راکړي، دله دې بچي ورکړل، دی نصیب کې مال هم خدای داسې راکړي، دله دې عزت ورکړه، دی نصیب کې مال هم داسې راکړي، دله دې موټر ورکړه، دی نصیب کې مال هم خدای راکړي. دی ته غیبته پسخېدل وي، دا په شریعت کې جیز دی. حسد به نه کوې. او که کړي وي توبه وباسې نه. حاسد خطرناک انجام ډېر لوی ګناهونه دي حاسد دپاره. نو حسد خطرناک شی دی. الله دې د حسد نه وساتي.